مودې دې تېرې کړې خپل کلي ته راځه جانانه د سعودي مسافري نوره پرېږده جانانه مودې دې تېرې کړې خپل کلي ته راځه جانانه د سعودي مسافري نوره پرېږده جانانه دلته چې مړ شي سړی بیا په تلاژه کې پروت وي دلته چې مړ شي سړی بیا په تلاژه کې پروت وي ما اورېدلې ده د ډېرو دا قصه جانانه ستا ګل بدن د دومره سختو سره نه دی بلد ستا ګل بدن د دومره سختو سره نه دی بلد د بل وطن مزدوري ډېره وي درنه جانانه د مرګ او ژوند هډوسه پته په جهان نه لګي د مرګ او ژوند هډوسه پته په جهان نه لګي چې نورې سار نشي ونه کړې یوه شپه جانانه بچي دې هره شپه یادوي چې پلار به کله راځي بچي دې هره شپه یادوي چې پلار به کله راځي ماشومه لور دې په چل ولکم او دا جانانه زما بېوسه مسافره مونږ به هېڅ نه غواړو زما بېوسه مسافره مونږ به هېڅ نه غواړو مونږ به ډاډه یو خو چې ته یې راسره جانانه داجي دې هم زمانه هر وخت پوښتنه کوي داجي دې هم زمانه هر وخت پوښتنه کوي مور دې یادی درپسې ډېره وي خفه جانان امیر سالار به چې بیا روغ کلي ته راشي که نه امیر سالار به چې بیا روغ کلي ته راشي که نه دغه خبره مې په زړه کې تله راتله جانانه او دغه خبره مې په زړه کې تله راتله جانانه مودې دې تېرې کړې خپل کلي ته راځه جانانه د سعودي مسافري نوره پرېږده جانانه ډېره مهرباني دا سړی څوک دی دلته څه ګوري او څه له راځي دا سړی څوک دی دلته څه ګوري او څه له راځي زما د خاورې د یو تن نه سترګې نه اړوي او ژړا کې دغه یو فریاد کوي چې ډوبه شو ما د مسافر یار د کفن سترګې نه اړوي ډېره زیاته مننه او غزل هم ټولو ته ډالۍ چې څوک چې د مینې په لور ګام اخلي د ژوند خوندونه به تمام اخلي څوک چې د مینې په لور ګام اخلي د ژوند خوندونه به تمام اخلي او نه پې مین یم نه یې پېژنمه نه پې مین یم نه یې پېژنمه زما د نوم په احترام اخلي دا ستا مین ګورې څه داسې نه دی دا ستا مین ګورې څه داسې نه دی د سر په بیه یو ماښام اخلي اسلام آباد به پکې هم سوځېږي مننه اسلام آباد به پکې هم سوځېږي اور د بارودو چې باګرام اخلي خدای دې هغه په ژوند خوشحاله نه کړي څوک چې قلم زما د قام اخلي مننه خدای دې هغه په ژوند خوشحاله نه کړي څوک چې قلم زما د قام اخلي او زه دې سړي ته فکر وړی یم زه دې سړي ته فکر وړی یم ما نه د کوم جنګ انتقام اخلي و میره زړه یې جوړ یې وبایللو شیخ چې په جام پسې نن جام اخلي ډېره زیاته مننه